مخکې یو دوه شعره دي چې د بنګړو شړنګ دی او د رباب ټنګ دی. د بنګړو شړنګ دی د رباب ټنګ دی، اشنا ته ګورم د سترګو جنګ دی. اشنا ته ګورم د سترګو جنګ دی، ثاني نشته د خیبر رنګ دی. د غزل مطلب ده چې ژوندون څه دی خړ خزان دی. ژوندون څه دی خړ خزان دی، در په در یم کور مې وران دی. ژوندون څه دی خړ خزان دی، در په در یم کور مې وران دی. ستا غمونه دي بې شماره، ستا غمونه دي بې شماره، شوګیري دي او هجران دی. ستا غمونه دي بې شماره، شوګیري دي او هجران دی. حسن څه دی ملا واوره، حسن څه دی ملا واوره، دا هم ځان دی هم جانان دی. خپل اشنا ته نه رسیږم، خپل اشنا ته نه رسیږم، زیم ځمکه غا اسمان دی. مننه خپل اشنا ته نه رسیږم، زیم ځمکه غا اسمان دی. او داسې پکې بل شعر دی چې د خیبر په جګو غرونو، د خیبر په جګو غرونو د سپرلي ښکلی باران دی. او اخري مقطع ده چې انګار سوګ دی چرته اوسي، انګار سوګ دی چرته اوسي، ځنې خلکو دا ارمان دی، ځنې خلکو دا ارمان دی. ډېره مننه، ډېره مننه. امتحان د محبت او د نفرت دی. ژوند څه دی؟ امتحان د محبت او د نفرت دی. او کامران هغه بشر دی چې ګټلی قربت دی. کامران هغه بشر دی چې ګټلی قربت دی. او یو سر د فکر وکړه چې به څو سرونه مات کا، یو سر د فکر وکړه چې به څو سرونه مات کا. او په کار ځکه بدلون له د سرماتو جمعیت دی. غزل مطلب چې که تخلیق د ازمیښتونو په علت دی، که تخلیق د ازمیښتونو په علت دی، او په معنا کې بامراده محبت دی. او زه په هر حسن کې حسن د یار ګورم، زه په هر حسن کې حسن د یار ګورم، او د مجاز په انسیت کې حقیقت دی. او د ژوندون هره ډغره عبس نه ده، د ژوندون هره ډغره عبس نه ده. او که پوهېږې نو همدغه یې قربت دی. او وجودي عقل هدغه نه به تېر شو، عقل وجودي عقل د عشق تابع نه دی، وجودي عقل د عشق تابع نه دی. او ایښی څنګه دی بیا ماته دا حجت دی. او عقل ځکه چې رسیږي باریکو ته، عقل ځکه چې رسیږي باریکو ته، او چې د ګل په غوړېدو کې څه حکمت دی. او سر ټیټي مې مجبوري شي و هجران ته، سر ټیټي مې مجبوري شي و هجران ته. او روا کله د الفت نه بغاوت دی. او زه آزاد له پابندیو د عزت یم، زه آزاد له پابندیو د عزت یم. او که غربت مې د ذلت سره نسبت دی، که غربت مې د ذلت سره نسبت دی. او هر باڼه دې بیا یرغل ته ملا تړلې، هر باڼه دې بیا یرغل ته ملا تړلې. او تعجب د پښتنو په جمعیت دی، هر باڼه دې بیا یرغل ته ملا تړلې. او تعجب د پښتنو په جمعیت دی. او ستا د وروځو په کاږو لیکو چې پوه شوم، ستا د وروځو په کاږو لیکو چې پوه شوم. او دغه حد مې آخري د فراست دی. او شمیر په ګوتو دې پوره کړم د غمونو، شمیر په ګوتو دې پوره کړم د غمونو. څه آسان دی راته ښکل یا مصیبت دی. او بېنیازۍ کې د چوپیا په نکته پوه شه، بېنیازۍ کې د چوپیا په نکته پوه شه. او دا نفرت نه دی اسیره محبت دی. هغه حیران که په څه پوهه نه شو، هغه حیران که په څه پوهه نه شو، دومره خو پوه شو چې حیران پاتې دی. او دغه جهان چې نن جهان ښکاري، دغه جهان چې نن جهان ښکاري، لکه د سوري ګورېزان پاتې دی. مننه مننه. دغه جهان چې نن جهان ښکاري،
لکه د سوري ګریزان پاتې دی او غزل مطلع عرض ده ریباره سترګو کې د چا نښې دي ریباره سترګو کې د چا نښې دي چې د په سترګو کې د غلا نښې دي ساقي راواړوه خمار مې کړه پرې ساقي راواړوه خمار مې کړه پرې ستا په لیمو کې د صحبا نښې دي او ته چې راځې نوي ګلونه سپړې اسد صاحب نوي ګلونه سپړې سپرلی تا کې د اشنا نښې دي او چې ارتقا زه د مغرب ووینم دا ما خپل خیال دی داسې اندازه مې لګولې چې ارتقا زه د مغرب ووینم د مستقبل پکې عنقا نښې دي لکه بارخو د پښتنې لمبه شوې لکه بارخو د پښتنې لمبه شوې شمې په تا کې د حیا نښې دي او مقطع عرض ده هسې دروغ به ممتحن ګڼله هسې دروغ به ممتحن ګڼله د لیونو پکې رښتیا نښې دي زړه په سر یې وویشتمه زه په تور چشمان زړه په سر یې وویشتمه زه په تور چشمان یار زما طبیب دی اوس کوي به مې درمان او مه راولې خدایه پر مینو جدایي مه راولې خدایه پر مینو جدایي سختې هر عشق لره دي ورځې د هجران او زور مې د زړګي نه یار په سترګو سره یوړو زور مې د زړګي نه یار په سترګو سره یوړو ومه په وجود زه مشهور ښه پهلوان او هر ډېر په احترام یاره زه کوم ساتنه ډېر په احترام یاره زه کوم ساتنه زړه کې مې اوسېږي تېر یادونه ستا مهمان مننه او سترګې د اشنا پلک په شان کړي ګزارونه سترګې د اشنا پلک په شان کړي ګزارونه او ما زړګی نیولی ورته کلک لکه سندان او ته چې راته وایې په بار بار چې درنه ځمه ته چې راته وایې په بار بار چې درنه ځمه ګوره سیلابونه مې په مخ اوښکې باران او زه د یار مسکا اخلم جهان پرې ورکومه زه د یار مسکا اخلم جهان پرې ورکومه څه به راته پرېوځي په بیه کې ارزان مننه او اخیري مطلب ده چې مقطع خوښ یمه ای ښکلیا ستا د سترګو په سودا خوښ یمه ای ښکلیا ستا د سترګو په سودا او نشته په زړګي کې د اسد نور سارمان بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه او زه خو د هغه جوګام نو ځان نه څه نه کوو موږ نه ښه هغه ناست وو مهرباني چې تاسو موږ له دومره عزت راکړو الله دې تاسو له هېر کړي او ټولنه ډېره ښکلې ټولنه ده او ډېر ښکلي ځایونه هم پکې واورېدل او ډېر ښه کلامونه پکې ویلی شول امید ده چې انشاءالله همدغسې د ټولنه جاري وي او مخ په وړاندې ولاړه شي خو زه خو دا هغه کوم چې یو کتاب داسې دغه ټولنې په هغه باندې مشترکه شاعرانو باندې ووځي نو اوې نور هم ښه وي د ټولنه اوې نور هم لږه ښه شي د خیره او کوشش پکار ده چې ویې کړو مشترکه یو کتاب نو بل هغه ده چې یاره مونږ که دا کتابونه نور خلک نه ګوري عوام یې نه ګوري نو په کار خو دا ده چې مونږ شاعران خو بیا دا کتابونه ګورو واخلو یې ځکه چې مونږ دغو سره مینه کوو او کار هم همدغه دی او په زړه کې هغه نفرت وباسو یې سره چې کوم هغه وي چې دا نفرت نه هېڅ هم نه جوړېږي زړه به دا وینه داسې دا خبرې لږه ښې نه وي خو بیا شاعر صاحب سره خو هسې هم دا شی ښه نه لګېږي دا خو ټوله مینه ده خو په کار ده چې ویشیندي دا مینه او په اخره کې زه تاسې ګډوډ شی نه دي راسره یو غزل داسې څه ټوکړې دي چې تور اوربل پرې خور دی مخ دې نه وینم تور اوربل پرې خور دی مخ دې نه وینم او بل را باندې اور دی مخ دې نه وینم او هر خوا لیونی لیونی ګورمه هر خوا لیونی لیونی ګورمه او حال مې د زړه نور دی مخ دې نه وینم او زړه کې مې مطرب وهي د غم رباب
زړه کې مې مطرب وحید غم ربا په ګرم ټنګ ټکور دی مخ دې نه وینم. یو بل داسې غزل هغه ته کوم چې رانیږ دې کړل کاږه باڼه خپل یا چې رانیږ دې کړل کعبه باڼه او خاخ مې په زړګي کې شو تیره باڼه و ژوبل یې کړم ژوبل مړ یې نه کړمه ژوبل یې کړم ژوبل مړ یې نه کړمه او تا چې بې اختیاره راویسته باڼه و ګرم و محفل د ښکلو ګرم و ګرم و محفل د ښکلو ګرم و څومره ډېر بېواره اورېده باڼه وګڼه چې مړه به کې ژوندي زړونه وګڼه چې مړه به کې ژوندي زړونه او ښکل چې راپورته دې کړې مړه باڼه وګڼه چې مهرباني ډېره چې وګڼه چې مړه به کې ژوندي زړونه ښکل چې راپورته دې کړې مړه باڼه او بیا ترېنه رهبر سر اوچت نه کړلو بیا ترېنه رهبر سر اوچت نه کړلو خاښ یې دې په زړه داسې باڼه باڼه او ګوره د اشنا مغولو سترګو ته ګوره د اشنا مغولو سترګو ته او ټیټ نه کړې رهبره پښتانه باڼه. والسلام.